अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दा हगه सहाबी दे چې د هر صحابي د صحابیت نه انکار کول په دې باندې کفر نه لازمیږي چې یو سړی په هغه باندې کافر وګرځي، لیکن د صحابي د صحابیت نه انکار کول یا سړی فاسق فاجر ګرځي یا بدعتي ګرځي. بعض علما داسې وایي، لیکن د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دو صحابیت نه انکار کول دا سړی کافر ګرځي. د هر صحابي د صحابیت نه چې چا انکار وکړي چې دا پلان کې صحابي نه دی، نو علما وایي چې په د باندې د کفر فتوا مور کوي، سړی فاسق فاجر بدعتي ګرځي. لیکن کچا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دو صحابیت نه انکار وکړي دا سړی عین کافر ګرځي. ځکه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ صحابیت اغاف نصوص قطعیه سره ثابت دی. قرآن کریم دا صحابیت ذکر کړی دی، لکه سورہ توبہ آیات 40 چرواړی، اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. اللہ تبارک و تعالی سورہ توبہ آیات 40 کی ہوئی، اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. کلچ نبی علیہ السلام خپل ملګری ته وی خپا کېږم غمجن کېږم، یقینا اللہ تعالی زمون سره ملګری دی. ملګری څوک؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. نبی علیہ السلام وتا دا اللہ خبر وکړه چې لا تحزن مغم جن کېږه مېریږه، ان الله معنا، الله زمون سره دی، الله زمون ملګری دی. نو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا هغه د صحابیت او دا هغه د صحبت د نبی علیہ السلام نه انکار کول سړی کافر کیږي، کفر لازمیږي.